میموګرام څه شی دی؟ میموګرام یو ازموینه ده چې په سینې کې بدلون لټوي، په شمول د سینې سرطان له امله رامنځته شوی بدلون. میموګرامونه د سینې سرطان لیدلو لپاره ایکس رې کاروي، مخکې له دې چې تاسو حتی کومې نښې وګورئ چې ممکن یو ستونزه وي. که چیرې میموګرام وښیي چې سرطان شتون لري، نو ډاکټران کولی شي تاسو ته د سرطان درملنه ژر تر ژره درکړي. کله چې دا سرطان کوچنی وي نو درملنه یې اسانه ده او دا ستاسو د سینې سرطان څخه د مړینې خطر کموي. ډیری خلک د سرطان لپاره د ازموینې څخه ویره لري او دا ویره د پوهیدو وړ ده، مګر ډیری سرطانونه د سینې سرطان په شمول د درملنې وړ دي کله چې دوی ژر وموندل شي. د 40 کلنۍ څخه تاسو باید هر کال میموګرام وکړئ، حتی که تاسو په خپلو سینو کې کوم بدلون یا درد نه وي لیدلی. که تاسو په خپلو سینو کې بدلونونه وګورئ، خپل ډاکټر یا د لومړنۍ پاملرنې وړاندې کوونکي ته ووایاست. دوی ممکن وړاندیز وکړي چې تاسو میموګرام وکړئ، حتی که تاسو لا هم 40 کلن یاست. تاسو ممکن د 40 کلنۍ څخه مخکې میموګرام ته اړتیا ولرئ. که دا تاسو د کورنۍ نږدې غړی سرطان درلود، خپل ډاکټر ته ستاسو په کورنۍ کې د هر هغه چا په اړه ووایاست چې سرطان درلود یا لري. د میموګرام د وخت ټاکلو لپاره له خپل ډاکټر یا لومړنۍ پاملرنې وړاندې کوونکي څخه مرستې واخلئ. دوی به ستاسو لپاره د ازموینې غوښتنه وکړي او بیا به روغتون تاسو ته زنګ ووهي چې ستاسو د ملاقات وخت وټاکي. هڅه وکړئ چې خپل د میموګرام ملاقات وخت ستاسو د میاشتنۍ دورې پای ته رسیدو شاوخوا 1 تر 2 اونۍ وروسته وټاکل شي، تر څو ستاسې سینې لږ حساس وي. تاسو باید د میموګرام په ورځ د خپلو بغلونو او سینو لاندې ومینځئ او په دې ورځ د کریمونو، پوډرونو، عطرونو څخه کار مه اخلئ. هغه جامې واغوندئ چې تاسو کولی شئ په اسانۍ بدلې کړئ. هیڅ غالۍ یا غړکۍ مه اغوندئ. کله چې تاسو د خپل میموګرام لپاره براتلبرو میموریال روغتون ته ورسیږئ، تاسو کولی شئ په اصلي پارکینګ کې پارک وکړئ یا د روغتون په اصلي دروازې کې له بس څخه ښکته شئ، بیا د ریچارډز ودانۍ ته ولاړ شئ. کله چې تاسو ودانۍ ته ننوځئ، د معلومات میز ته ورشئ او په انګلیسي کې انټرپریټر یعنی ترجمان ووایاست او بیا خپله ژبه پښتو ووایاست. کارکوونکي به ستاسو لپاره په آیپډ کې یو ژباړونکي یا ترجمان ته زنګ ووهي. تاسو باید خپل نوم او د زیږون نیټه ورکړئ. تاسو کولی شئ خپل آی ډي ښکاره کړئ که دا تاسو لپاره اسانه وي. تاسو به آیپاد له ځان سره ولرئ او د لفټ سره دوهم پوړ ته لاړ شئ. کله چې تاسو د لفټ څخه بهر شئ، خپل کیڼ یا چپ لور ته وګرځئ او د چک ان میز ته لاړ شئ. تاسو باید خپل نوم او د زیږون نیټه بیا ورکړئ. بیا به تاسو ځینې فورمې ډکې کړئ. که تاسو په انګلیسي ژبه لوستل او لیکل نشئ کولی، د کارمندانو څخه وغواړئ چې تاسو سره د فورمو ډکولو کې مرسته وکړي. تاسو کولی شئ په آیپډ کې د ژباړونکي یا ترجمان څخه کار واخلئ تر څو تاسو ته اړین معلومات درکړي. بیا به یو کارمند تاسو د جامو بدلولو خصوصي خونې ته بوزي. تاسو کولی شئ خپلې ټولې پورتنۍ جامې لکه کمیز او سینه بند لرې کړئ او د روغتون درکړ شوی کمیز یا ګاون واچوئ چې تر مخې تړل کیږي، او شئ کولی خپلې ټولې لاندینۍ جامې لکه پتلون وساتئ. تاسو به د انتظار په خونه کې د نورو سره انتظار وکړئ چې میموګرام لپاره راغلی دي، تر هغه وخته پورې چې یو څوک د میموګرام لپاره تاسو ته راشي. تاسو کولی شئ د انتظار په وخت کې خپل د کورنۍ غړی له ځان سره ولرئ، مګر دوی نشي کولی تاسو سره د میموګرام خونې ته درشي. میموګرام به د یوې ښځې لخوا ترسره شي. تاسو به د ایکسرې ماشین مخې ته ودرېږئ. په نوبت طبي کارمند به ستاسو هره سینه د 2 صاف پلیټونو تر منځ ځای په ځای کړي. دا به تاسو په سینه فشار راوړي. تاسو به د 2 ثانیو لپاره د نارامۍ احساس وکړئ. هڅه وکړئ آرام اوسئ. طبي کارمند به له تاسو څخه وغواړي آرام پاتې شئ او په ژوره ساه واخلئ.
او د ایکسری اخیستلو پر مهال یې ونیسئ. ایکسری به د هرې سینې مختلف زاویو څخه اخیستل کیږي. پروسه به شاوخوا 10 دقیقې دوام وکړي. کله چې ستاسو ایکسرې ترسره شي، تاسو به بیرته خپلې جامې بدلې کړئ او روغتون به پرېږدئ. د ازموینې وروسته ورځو کې یو ډاکټر به د ایکسرې معاینه کړي او پایلې به ستاسو لومړنۍ پاملرنې وړاندې کوونکي ته واستوي. که چیرې کوم ایکسرې روښانه نه وي، تاسو ممکن د ازموینې برخې بیا ترسره کولو ته اړتیا ولرئ. د هغه کس څخه پوښتنه وکړئ چې ستاسو میموګرام کوي، چې ستاسو پایلې به کله چمتو وي او څنګه د دې په اړه معلومات ترلاسه کړئ. میموګرام یو مهمه لاره ده چې تاسو کولی شئ خپل روغتیا ته پاملرنه وکړئ. د میموګرام اخیستل ستاسو ژوند ژغورلی شي.